إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. دردي پاک بشوق سر اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله صلاة ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. سورہ بقرہ آیت نمبر 27. مخی آیت کی تذکرہ ذکر شوچ وما يضل به الا الفاسقین. اللہ تعالی پدی قرآن مجید کی دا مختلف اشیاء و تمثیلات ذکر کئی اور دا دغی تمثیلاتو دا ذکر کولو مقصد دائی چی اللہ تعالی چی کم مومنان دی او کم منافقان دی دی پا مابین کی بلتون او فرق راولی. نمک کی آیت کی مضمون ذکر شچی وما يضل به الا الفاسقین. اللہ تعالی چی دا مچ او دا ماشی یا دا نور سیدنو دا نور مخلوقاتو دا مثال ذکر کئی کنا نو پدی سرد دی مسلمانانو پدی جنونو کی دا اللہ تعالی دا قدرت او دا اللہ دا وحدانیت چی کم یقین دنو اغا نور راسخ او کلک شی او چی کم کفار دی کم دا اللہ تعالی نا فرمانان دی کنا نو اغی امشران وی خوی بدر بہانہ بیسیار استو بس اغی دا پارا صرف یو بہانہ پکار دا نو دا خلق دا غی تا صرف او صرف یو نقطہ میلاو شوا وی دمچ او دماشی دا دی قرآن مجید دا دمر عظیم کلام کی دمچ او دماشی سزائی دے دا دی دا مثال دا ذکر کول صفائی دا دنو اللہ تعالی دا دی اغا وضاحت تلتکی کئی خواہ الذین دا فاسقان خلقتنو هم ضمیر پک مقدر دیکھا هم الذین دا فاسقان خلقتے وضاحت متصلہ دیکھا ینقضون چماتی دی عہد اللہ وادی دا اللہ تعالی من بعد میثاقی رست دکلک وادونا نو وعدک موادوا نو مفسرین دلتکی وضاحت کئی وی دا وعدین مراد اغا وعدہ دا چی کم وعدہ اللہ تعالیٰ دی یہودنا پا تورات کی اغسطوا چیسے چل بکی بی ان یؤمنوا بمحمد ولینصرنہو چی پا دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بندی با ایمان ناری او دا مدد بکی خواه او یا علماء کرام ذکر کئی دا عہد اللہ نمراد اغا وعدہ دو عالم ارواح اغا وعدہ دا چی دا دی تمام انسانانونا اللہ وعدہ اغسطوا خواه وعدہ سوا اللہ تعالیٰ و توی الستو بربکم ولیز استاسو رب نیم نو دی تمام انسانان و توی چی قالو بلا اللہ تزمونگ رب منگستاد ربوبیت اقرار کوخا. ٹھیک شوا آیا بازی مفسرین وی عہد اللہ نا مطلب مطلق وعدی دیقا لکہ انسان چی وعدہ کئی کنا نو دا وعدی دا پاسداری حکم دا اللہ دا طرف نراغل دیقا اللہ دا اللہ پیغمبر وی چی تاسو دا وعدی خیال ساتی نو سدے عہد اللہ مطلقی وعدہ نو دا عظمت شان دا وجہ نسبت شوے دے اللہ تقا. ٹھیک شو جی من بعد میثاقی رست دکلک وعدونا
ویقطعون کټ کوي دی ما اغه امر الله چې حکم کړی دی الله تعالی به پدی سرا ایو صلا دا چې یو ځای کړی شي دا چې پیوست کړی شي. نو علما ذکر کوي بعضی مفسرین د دې تفسیر کوي وایي سره د الله تعالی وحدانیت کم دی کنه د انبیاء د رسالت نه کټ کول دا د دینه دا مراد دی. دکه الله چې کم دی دا څومره چې هندوان دي که عیسایان دي که نصارا دي کنه نو دی ټول الله مني ګوره خو د دې مسله ګوره په رسالت د انبیاء کې ده رسالت د انبیاء کې دا مسله ده. نو یا بعضی مفسرین وایي چې ایو صلا مقام الانبیاء د انبیاء دا چې کم مقام دی کنه نو چې پدې کې پیوستواله راولي چې ټول انبیاء حق ومني. دا نه کوي چې ګینه یو پیغمبر منم او بل نه منم په یو می ایمان دی په بل می ایمان نشته نه بلکې ټول پیغمبران د الله تعالی د طرف نه حق منل دا د ایمان بنیادی جز دی. ٹھیک شو. او یا بعضی مفسرین وایي چې نه د دې نه مراد څه دی صله رحمی او رشتہ داری پالل دی. د رشتہ دارانو سره رشتہ داری پالل شریعت د دې حکم کړی دی. نو روایتو کې راځي کنه وایي کوم انسان چې دا غواړي چې د په زندګۍ کې او د په مال کې د الله تعالی برکت واچي کنه نو د صله رحمی پالل شروع کی رشتہ داری پالل دی شروع کی. نو تاسو به وایي چې دا رشتہ داری پالل څنګه یې نو د رشتہ داری د پاللو مقصد دا نه چې یو سړی تا سره ښه کوي نو ته به ورسره ښه کوې بلکې صله رحمی پالل دی ته ویل کېږي چې یو سړی که تا سره رشته کټ کوي تی ورسره خیال تی ورسره ساتي نو دغه صله رحمی ده. ٹھیک شوه. نو مونږ چې کوم نه هغه مونږ که یو سړی مونږ سره رشته ساتي نو مونږ وو بس زه به سره ساتم خو چې هغه وایي نه ساتم که نه نو مونږ زه به سره لس ځله نه ساتم زه څه کوم زما څه کار دی خپل کار به کوي که صحیح نو ځان نه به یې که نه. حالانکه الله او د الله پیغمبر مونږ ته وایي چې ګوره د صله رحمۍ خیال ساتئ. او روایاتو کې راځي وایي چې کله دا صله رحمي الله پیدا کړه که نه نو الله تعالی ورته وایي ای صله رحمۍ وایي زما د قسم په خپل عزت او په خپل جلال باندې چې څوک ستا خیال ساتي که نه نو زه به یې خیال ساتم او چې څوک تا کټ کوي زه به د خپل رحمت نه کټ کم زه به د خپل رحمت نه لرې کم. ګورې نو ګورې نن سبا ګورې ډېرې خبرې چې کم نن هغه په دې رشتو کې په دې صله رحمۍ کې په دې عزیز بلو کې په دې ټبردارۍ کې په دې رشته دارو کې ګورې ډېرې خبرې دي خصوصا په دې ورورولو کې چې کم نن هغه نن سبا دغه خبرې ډېرې زیاتې دي. نو ګورې رشته داري دا ده او زه اکثر ویم کنه چې تا سره څه کوي د نیکۍ په بدل کې بدي کول د کم نه هغه دا د سپو کار دی. ځکه یو سپي ته که ته روټۍ وغورځې هم در پسې غپ کوي که ته ترې نه ډک غلی تېرېږي نو هم در پسې غپ کوي. نو ٹھیک شوه. او ها د نیکۍ په بدل کې نیکي کول د کم نه هغه دا د خرو کار دی. څنګه ما درته مخکې ویلي پخوا د زمیندارو چې کم دی که نه دا خره به چې کم دی په دې هړ کې به یې وشړل نو دی به په دې سادینونو کې به چې کم نه هغه به منډې به یې والې نو چې یو به ولګېده د یو له به یې دا سټ وګرو که نه نو دی بل به ول هم وګرو دی بل به هم ول وګرو. خو که چېرته یو به چې کم دی که نه یو به وله لته ورکړه که نه نو دا بل به ورته په دوه خپې شو ده به وله دوه لتې ورکړې ٹھیک شوه. نو د نیکۍ په بدل کې نیکي کول چې کوم ده دا خو دغه دی د انسان مزاج بدی که د سره یو سړی بدي کوي دی به د هغې په بدل کې څه کوي حسن سلوک نیکي به کوي ورسره دغه د انسانیت خبره ده. نو اسلام مونږ تاسو ته وایي چې ان یوصلا د صله رحمۍ خیال به ساتئ. ویفسدون فساد کوي دی فی الارض په ځمکه کې بسره بترک الشرائع والتوحید دا اللہ تعالی وحدانیت نمانی اولئک امدخت خلقم الخاسرون دی تاوانیان دی غٹ تاوانی اکو غٹ تاوانی اکو دا ایمان غنتکی دا عظیم دولت نیزان محروم کو او د دنیا نقصان داو کو چې د الله تر طرف نه کم خیر او برکت چې الله د مؤمنانو تبرکی کنا او کم رحمتونه په دې مؤمنانو را بریږي دا غینه محروم شو او آخرت کې خوده بدبخته کا
کیف تکفرون سرنگی تاسو کفر کوي بالله په توحید د الله تعالی په وحدانیت د الله په وجود د الله تعالی باندې څنګه انکار کوي تاسو څنګه نه منئ وکنتم وحال دا دی چې وی تاسو امواتن مړو نابودن نه وی نامو نشانم نو بیا پاحیاکم پس ژوندر کا اللہ تعالی تاسو تا ثم یمیتکم بیا بمرگ راولی پتاسو باندی چیسے چل بکی لینتقلکم الى البرزخی چی دا دنیا نمو برزخ تا منتقل کی خواہ دکا علماء ذکر کئی کنا وی انسان چی کم دے کنا دا انتقال رازی دا مور دا گیڑنے انتقال اوشی عالمی دنیا تا او دا عالم دنیا نے انتقال اوشی عالم برزخ تا او دا عالم برزخ نے بھی انتقال کی گی بیا چاہتا عالم آخرت تا نو علماء ذکر کئی ویسے دے انسان انتقال کی گی خواب مگوار یو مسئلہ دا لگ سوچ کو کنا نو چی یو انتقالو چی کنا نظمک دا انسان پنوم بندی شی خو چی بل انتقالو شی نو انسان دزمکی پنوم بندی شی تا انسان دزمکی پنوم باندی شاقا نام و نشان ہر سے ختم چی بیا کا بس اگا دفع فوٹا زائی بس اگای کور وینو اگای کی بیا پروت وینو اللہ تعالیٰ دی زمونگا اگا دای روخانه کی خوا ثم یحییکم بیا بجوندر کی تاسو تاب ثم الیہ بیا دغی اللہ تعالیٰ طرف تا ترجعون تاسو طول بواپس کول شئی بلا حجاب فی الاخرتی اللہ تا چه مقام خود لی گئی کنا نسا چل بئی بغیر د کپڑوں نہ بھئی ہر انسان خواہ ہر انسان بغیر د کپڑوں نہ دا اللہ پا بارگاہ کے ولاڑی خواہ نو ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ دا اللہ حبیبہ دا خلق خوب یو بل تگوری دا خلق خوب یو بل تسترگی وی نارینہ با زنانا او زنانا با نارینو تدا بسنگ چلی حضور بتوی نا عائشہ اب دا سے حال نہیں التکی با یو بل کتو تنوزگاری گی التکی با ماحول دا سینی التا با دا ہر انسان با پخپل خولو کی پخپل غم کی با ڈوب بھی کا ہر انسان سر بخپل فکر لگی دلی نو کستاسو خیالی کنا نو دیر کرا تا پا انسان باندے چکل یو دیر درون غمی کنا نو کدد پخوا کے دیر دا سی کارون کی گی دے دا غینا نخبری گی نو علماء ذکر کئی چکلا ددوا مثال دل در کم ددوارو جہان مبارک سردار چکلا د دنیا نا پردو فرمائے لکنا نو پا صحابہ کرامو باندے گوارا دا دین علوی غم بلسنو کا نو حضرت عثمان صاحب پا مسجد نبوی کی تشریف فرما دے اور دیر زیاد غمجن دے دیر زیاد غمجن ندی بنی غفار قبیلی اور صحابی دے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ اگر آلے نو پدی حضرت عثمان سے باندی سلام واچو کا نو سلام واچو حضرت عثمان سے جواب ورنکو ابو ذر غفاری اگا پریشان شو چی سیب دا سنگ چلو شو اگا لال حضرت ابو بکر صدیق تیویا ابو بکر صدیق عجیب کارو شو حضرت عثمان جی کمدر حق زمان دا سلام جواب مال رانکا زمان دا سلام جواب رانکو حضرت ابو بکر صاحب حضرت عثمان صاحب را وقتو یا عثمان وی دا اللہ دا پیغمبر تعلیمات وی پا اغیبان دی ولی عمل بس کو چی دا سلام جواب دی ورنکو حضرت عثمان سے بتوی سیب چاله می د سلام جواب نه دی ورکړي ابي ذر غفاری وتوی سیب ما در باندې سلام چو تاسو مال جواب نه دی راکړي حضرت عثمان غنی وتوی زما د قسم د الله په ذات باندې کدی ابي ذر غفاری سلام ما اوریدل کدری ښا نو دیر کرتا پا انسان چی درون غوی کنا نو دے دے ارد گرد دا ماحول ننی خبر کا دا سر بس اگا یو فکر وی اگا یو فوکس وی دے انسان نو دا قیامت پرز بگوره دک کسید تمام انسانان با دا اللہ پا بارگاہ کے ولاڑی خو خپل غم بی گوره دیر دتا با دا خواکی دا ولاڑ کستے کدنر دا دا پتا بوطنی دا دا حال متعلق بدتا پتنی خواہ هو الذی اللہ تعالی آغا ذات تے خلق لکم چی پیدا اکرلستاسو دا پارا ما آغا طول سیدنا فی الارضوی چی پزمکا کری جمیعاً طول پٹولا ثم استوا بیئی توجوکلا قصدیوکو الى السمائی دا جوڑولو دا اسمان او وحی دخان اغسو دلوگی پا شکل کے وقاب نو علماء ذکر کئی یو مسئلہ دلتنا دا ثابت شوا چی دزمک کی تخلیق مخ کی شوے دے
او د آسمان تخلیق رستو شوی دی. الله اول زمکه پیدا کړه، نو د زمکې د پیدا کېدو نه رستو بیا الله آسمان پیدا کړه. خو بیا علما ذکر کوي د زمکې تخلیق مخکې شوی دی، خو د زمکې خورېدل دا د آسمان د پیدا کېدو نه رستو شوي دی. بیا پوهیږئ تاسو؟ علما ذکر کوي وایي د دې زمکې د پیدا کېدو نه مخکې چې کوم دی که نه، په دې کائنات کې ټولې اوبه اوبه وې، ټولې اوبه اوبه وې. نو وایي څه الله تعالی چې کله د دې ځمکې د پیدا کولو اراده وکړه که نه، نو وایي څه په دې اوبو کې چې کوم دی که نه، یو سپین زګ ښکلی مزیدار زګ یې پیدا کړه. او بیا هغه زګ اول چې کوم در د مکې معظمې دا چې کومه ځمکه ده دا یې پیدا کړه. نو ځکه علما ذکر کوي د مکې معظمې دې ښار ته ام القرا ویلی کېږي. ام القرا ورته ویل کیږي. وجه څه ده؟ بنیادی خبره دا ده چې په روی زمین باندې موږ اکثر علما وایي کما یلیکو بشانه، لکه چې څنګه د الله د شان سره مناسب دی، بس حق ټیک دی. او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه به وایي که نه چې الاستواء معلوم وکیفیته مجهول والسؤال عنه بدعه. څه چلې؟ استوا معلومه ده، کیفیت مجهول دی، ایمان راوړل پې لازم دي، خو د دې متعلق سوال کول دا څه دی؟ بدعت دی. د دې متعلق سوال کول دی کوم نه حق دا نه دی پکار. خجی هو الذی اللہ تعالی آغا ذات تے خلق لکم چی پیدا کل ساسو دا پارا ما آغا طول سیدونا پی الارضی چی پزمکا کری جمیعا طول پٹولا. نو علماء ذکر کئی جمیعا ما احتیج الیہ چی کم تا دے انسانانو ضرورت راتقا، د انسانانو چې کم سیس ته ضرورت وکنه. نو علما ذکر کوي وایي چونکې انسانان به په دې ځمکه کې آبادو، او د دې انسانانو چې څومره د ضرورت اشیاء کنه هغه الله وابسته کړل د دې ځمکې سره، او د دې ځمکې نه د هغې انتظام برابر کړه. پوهیږئ؟ نو وایي د دې نه دا خبره معلومیږي چې ګوره انسان ستا هر یو شی دا وابسته دي د ځمکې سره. نو په ځان کې صفت د خاورې پیدا کړه، او چې کله در کې څه کا چې کله در کې صفت د خاورې پیدا شه که نه، نو څه چل به الله تعالی به دې لکه د ستورو په شانتې وځلی. او که نه په ځان د ځان نه د صفت د خارې لرې که که نه، د ځان نه چې کلم صفت د خارې لرې کو، نو بیا سره د خارې نه چې کم شی اوچتېږي نو هغه خرابېږي، هغه څښا کېږي، هغه ختمېږي. وګورئ تاسو هر یو شی چې کوم شی خاورئ که نه، نو په خاوره کې څه کېږي؟ هر یو شی کدی وته چې کمدنو مړه غونې وغورځوله اومې زرغونی، کدی وته د ګلاب زړې وغورځو نو اومې غورځوي، کدی وته چې څه غورځوي وته نو هغه رازرغونی. نو علما ذکر کوي که نه وایي ځان کې صفت د خارې پیدا کا. یو سړی که هر قسم خبره کوي چې ته د هغې په بدل کې څه د هغې په بدل کې ښکلې خبره کوي. هغه عبدالرحمن بابا یو شعر دی که نه، وایي چا به داسې دوه یاران لیدلي نه وي چې یو دوست ورته خیري او بل دعا کا. ٹھیک شوه؟ نو پکار دا ده چې یو سړی بده خبره وکړي که نه، نو ته د هغې په بدل کې ښایسته ښکلې خبرې کوه. هغه د اردو کې یو نعت دی که نه، وایي سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائے دی. زمونږ محبوب ته به د مکې د کفارو به څومره سپورې ستغې به یې ورته وي. خو ګورې د الله محبوب پیغمبر ګورې د هغې په بدل کې به ورته دعا کوله چې اللهم اهد قومي انهم لا يعلمون. الله زما دې قوم ته هدایت وکړه، دی نه پوهېږي، الله دی ناپوه دی، الله زما د مقام نه دی خبر، الله د دې هدایت د دې نعمت نه دی خبر، الله دی ته هدایت وکړه. خجی کم دی جی ثم استوى بیا استوا اکڑا الى السماء آسمان طرف تا فسواهن پس برابر اکلل سبع سماوات و اسماننا وهو بكل شيء عليم. او دغه الله تعالی پر یو چیز باندې علم لرونکی دی چې څه دی؟ والله اعلم بمنافع ما في الارض وفي السماوات السبع. چې کم منافع په دې اسمانونو کې دي، چې کم منافع په دې ځمکو کې دي، الله وایي زه د هغې نه خبردار یم. نو علما ذکر کوي الله اووه اسمانونه پیدا کړي دي که نه، خو ګورې هر یو اسمان
دا لومبی آسمان چې کم دی که نه د دې ځمکې نه د 500 کالو د برق په رفتار باندې چې سفر کوي که نه نو څه دی د 500 کالو په مسافت باندې لرې دی د دې ځمکې نه. او دا دویم آسمان چې کم دی که نه دا دویم آسمان دومره چې کم نه د 500 کالو په مسافت باندې لرې دی ښه د دې لومبني آسمان نه 500 کالو د برق په رفتار د بجلۍ چې کم رفتار دی که نه نو د سپیډ اف لایټ چې څه ته وایي ښه د رڼا چې کم رفتار دی وایي هغه څه دی هغه چې کم نه تقریبا په لکونو کیلومیټره چې کم نه هغه پر سیکنډ دی ښه پوهېږئ تاسو اوس هغسې رفتار باندې چې سړی 500 کاله سفر وکړي که نه نو دې آسمان ته به ورسي نو بیا دغسې دویم آسمان ته نو دغسې دریم آسمان ته نو دغسې 7 آسمانونه چې کم دی که نه دا الله تعالی پیدا کړي دي او د دې 7 واړو آسمانونو نه پورته عرش معلا دی ښه عرش معلا دی بیا چې کم دی مقام سدرة المنتهى دی بیا مقام دنا دی بیا پتدل اوس هغه چې کم دی د معراج په شپه باندې د الله محبوب پیغمبر چې کم دی په لږ وخت کې هغه تمام منازل ورته الله ښودلي وو ښه جي وَإِذْ قَالَ پا وقت کی چی اوی ربکا رب ستا نو علماء کرام ذکر کئی ربط تا رکو دا مخ کی رکو سردہ دی چی پا مخ کی رکو کی بیان دا نعمت عامہ او دا نعمت خاصہ دا دوارو اوشو اس پدی رکو کی بیان دا نعمت عامہ کی گی چیسے دے اگر تخلیق دا حضرت آدم علیہ السلام دے چی پا دی تمام انسانانو باندے اللہ یو احسان کرے دے چی دے دی پلار حضرت آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ پیدا کرے دے خواہ نو دا حضرت آدم علیہ السلام تخلیق چیو کنا اگر پیودا سے انداز کشے ہو وہی چکالا اللہ حضرت آدم علیہ السلام پیدا کو کنا نو جبریل امین تے حکمو کو وی جبریل لارشا او د دې روی زمین د مختلفو خطونه خاوره راجمع کړه نو چې خاوره راجمع کړه نو بیا هغه خاوره چې کوم ده هغه یې څه کړه هغه یې ښه واغږله او بیا د هغې نه د حضرت آدم علیه السلام قالب چې کوم ده هغه داتې جوړ شي ښه ٹھیک شوه نو علما ذکر کوي که نه وایي چونکې په دې ځمکه کې د دې خاورې مختلف ځایونو نه راجمع شوي وه نو بعضې خاوره څه ده بعضې خاوره سری نو بعضی خوره توره ده نو بعضی خوره چې کم دی زیړه ده نو بعضی خوره یو شانتي بل شانتي وایي چې څنګه د دې خورې هغه رنګونه مختلف دي که نه دقسې د دې انسانانو دا رنګونه هم مختلف دي ځکه حضرت آدم علیه السلام الله د مختلفو خارو نه جوړ کړی دی او بل دقسې د دې خارو خاصیتونه مختلف دي که نه نو بعضی خوره داسې چې هغه سخته بعضی خوره داسې چې هغه نرمه بعضی خوره داسې چې هغه شګلوړي نو دقسې د دې انسانانو په دې مزاجونو کې هم فرق دی ګورې ښه د بعضې انسان مزاج ډېر زیات سخت وي د یو مور او پلار نه به پیدا وي د یو رنګ به یو شانتي او د بل به بل شانتي د یو خوی به یو شانتي او د بل به بل شانتي نو د یو انداز بیان به یو شانتي د یو خیارتوب به یو شانتي د بل بل شانتي ٹھیک شو نو علما ذکر کوي الله د حضرت آدم علیه السلام د تخلیق اراده چې وکړه کنه نو جبرئیل امین خاورې د دې ځمکې د مختلفو خطو نه راجمع کړې نو علما ذکر کوي کنه وایي چې د کمې خطې نه د حضرت آدم علیه السلام د بدن مبارک د کمې خطې نه چې دا خاوره راجمع شوې ده کنه او بیا وای د دغه انسانانو چې د کم انسانانو د تخلیق د ځمکې د کم زینا د کم مقام نشوی دی کنه بس امي په اخ کې مقام کې به د انسان دفن راځي اکثر زمون خلق وایي کنه وایي یاره خاوره به د دق ځای ونو خاوره به د دق ځای وه ځکه د انسان د دفن ځای چې کم دی کنه هغه ګوره چاته پته نه لګي چې دی به کم ځای کې دفن کېږي ځکه ډېر کرته موږ داسې په مشاهده کې راغلي دي قبر یو ځای کې کنستی شوي کاکا بل دی دفن شي قبر چې کم دی بل کاکا یو دی کې وفات شوی بل دی کې دفن شي یو دی کې چې کم نه جنازه وشي بل دی ته وړي مختلف چې کم دی دلته د انسانانو چې کم ځای کې د د بدن هغه خاره راغلي نو بس هلته کېږي ښه جي
وَإِذْ قَالَ پا وقت چوی ربک ربستا للملائکت فرشتو تا انی بیشکد چم جائلن گردون کم پی الارض پزمک کی خلیفتن یو نائب. علماء ذکر کئی خلیفتن بعضهم الى بعض. تفسیر جلالین لکلی دی گنا تفسیر جلالین معنی پا نائب سر کئی خو بعض مفسرین ورائد آدھا خلیفتن بعضهم بعضا دا یو بل خلیفگان بجوڑی گی پلار لڑشی داغا قائم مقام زوی شی نو چی زوی لڑشی نو وسی شی نو چن وسی لڑشی نو کڑ وسی شی نو دقا سی دا سلسلہ دی دنیا را روانا دقا یو زینو بل داغا قائم مقام نو چی بل زینو بل داغا قائم مقام خوا ٹھیک شو کہ انسان دا وی چې یاره زما پتلو باندې با د دنیا دا کار به ودرېږي دا دنیا دا مسلې به څوک دغه کېږي دا د غلط فهمي ده ګورې ښه نظام د دنیا الله چلی دی له به الله تعالی نور خلق را پیدا کوي نو که زمونږ ذهن کیدای چې یاره زنیم دا کار به څنګه کېږي الله به کوي الله کو ځکه زمونږ دا تبلیغي ملګري وایي که نه وایي هر څه کوي اللہ دا اللہ پا حکم باندے اللہ کئی ہر سکول والا اللہ دیکھا ٹھیک شوا وَإِذْ قَالَ پا وقت چوی ربک ربستا للملائکت فرشتو تا انی بی شکد چم جائلن پیدا کون کم پی الارض پزمکا کی خلیفتن یو خلیفہ قالون اوہل دی فرشتو اتجعل فیہا یا پیدا کے تو پدیس مکہ کی من اغداسی و مخلوق یفسد فیہا چی پساد بکی پدیس مکہ کی وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ تو یہی بوینی نو علماء کرام ذکر کئی فرشتو سنگ داوے فرشتو تا سپتاوا لکہ فرشتو تا دے انسانانو دے راتلون کدا جوان سو علمونو نو علماء ذکر کئی ویا خدا سکار شویو چونکہ دے انسانانو نمخ کی پا دے زمین باندے پیریان آبادو کا نو دا پیریان چوکا نا نو دا دیر آرامیانو کا بدائی بد آرام توبونا او دا شرارتونا جے کم دے کنا دا بے انتہا کول کا جنگونا جگڑی اگا خون ریزی یو اگا مختلف قسم شرارتونا بدائی نکیدل نو دے جناتو قیاس دے دک انسانانو پا اگئی باندیو کو چگی دی بمدا سینو تکا اکثر خلق وی کنا وی یرد دیم اگا دیبم دے نورو پچانتی دے کوئی دبل چتانا ندر آگلے دیبوی دبل چتانا دیبم دک کسی چی سنگوی دا نور دی کنا ٹھیک شوا یا بعضی مفسرین وی دات مراد دے او یا بعضی مفسرین وی نا وی چونکہ اللہ تعالی دا دے انسانانو دا چی کم تقدیرو ندی کنا لکہ منگا تاسو دا ایمان یو بنیادی جز دے منگا تاسو چی کلا دا ایمانیات وو کنا نو پا دی ایمانیاتو کہ منگا تاسو یو خبر کو والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت نو تقدیر دا خیر دے او کشر دے دا اللہ دا طرف نہ دے نو دا یاد ساتھی تقدیرون اللہ تعالی دا زمونگا استاسو دو طولو لکلی دیکھا او حدیث کے راضی حدیث تا مشکات شریف تجل دے اول کے حدیث تے کنا امام بخاری مراغستے دے ویسے دے وی اللہ تعالی دا دے انسانانو دا چی کم تقدیرون دی کنا دا آدم علیہ السلام دا پیدا کیدون 50 زرکال مخ کی لکلی دی سمرا 50 زر کال مکی جے کم دن حق دائی لکلی دیکھا نو سرے وی پرشتو دا دے انسانانو دا تقدیرونو قتل چی دا انسانان با پیدا کیگی سوک پرور وجنینو سوک پا پلار وجنینو سوک پا مور وجنینو سوک پا بزوی وجنینو سوک پا جے کم دن حق رشتہ دار وجنینو تکشوا دقا سے جے وی دے فرشتو دا دے انسانانو دا تقدیرونے او قتل کا چی دے بمدہ سے کئینو اللہ تے سکوی چی اللہ دے خوبا دا سی آرام توبو نہ بکئی اللہ دئی پیدا کے خجی قالون اویل دی فرشتو وتجعل فی آیات پیدا کے پدیز مکہ کی من آغسوک یفسد فی آچ پساد مکی پدیز مکہ کی ویسبک الدماء تو یہی بوینی پنا حقاب ونحن منکیو نسبحو تسبیح بیان استاد ذات وبحمدکا او حمد بیان استا ونقدسو پاکی بیان لک استاد پارا قال نو فرمائل ورطا اللہ تعالی انی بی شکد چی معلوم پوئیگم ما پا سبان دی لا تعلمون چی تاسو پی نپوئیگی تاسو تے پتہ نشتے خوا نو علماء کرام ذکر کئی پرشتو اعتراض کوئی اللہ ولی پیدا کے 10 مخلوق پیدا کے چی غیبہ 10 کئی
داسې به کوي. او فرشتو ورته څه وي؟ فرشتو ورته وي نحن نسبح بحمدک ونقدس لک، زمونږه ستاسو به وی څه عبادت دي، زمونږه ستاسو به وی څه مونځونه وي. او روایاتو کې راځي که نه وایي داسې فرشتې الله پیدا کړي دي که نه، وایي چې کله نه پیدا دي تر هغه وخت نه د الله په عبادت کې ولاړې او تر قیامت تر سبا پورې به د الله عبادت کوي. تر قیامت تر سبا پورې. او په هغې کې چې کوم دی نه ستړي کېږي، نه اوږي کېږي، نه اودي کېږي، نه چې کوم نه هغه اړخ بدلوي، نه ورته د بل څه ضرورت راځي، بلکې په یو حال باندې ولاړې دي. په یو حال باندې ولاړې دي. مونږه تاسو خو چې لغونته کې امام رکعت اوږد کي که نه نو بیا لنډه اوږد کېږو او الله تعالی دې معافي وکړي، رمضان نه روان دی. حافظ صاحب چې لغونته کې د تراو رکعت چې کوم نه لږ اوږد کي که نه نو بس بیا وروستو بیا کله په یو خپه ودرېږي نو کله په بله خپه ودرېږي نو کله چې کوم نه کله دا یو ګګرئ نو کله دا بل ګګرئ نو. حالانکه فرشتي مستقل په یو کیفیت باندې د الله په عبادت کې او دومره په ګڼ شمار کې فرشتي دي که نه دومره روایاتو کې راځي وایي د دې وم آسمان کې پورته چې کوم دی که نه د دې بلکل د دې خانه کعبې د پاسه په وم آسمان کې د فرشتو کعبه ده چې د هغې نوم د بیت المعمور. بیت المعمور وایي روزانه 70,000 فرشتې چې کوم نه هغې ته ورځي د هغې عبادت د هغې نه طواف کوي د هغې نه طواف کوي. نو علما ذکر کوي وایي بیا د دقې فرشتو تر قیامته پورې نمبر نه راځي تر قیامته پورې د دقې فرشتو نمبر نه راځي. دومره په ګڼ شمار کې فرشتي دي. نو اقبال وایي درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نتی کر روبیا. دا الله عبادت دپاره خو فرشتي ډېرې وي، الله عبادت دپاره فرشتي ډېرې وي، خو الله تعالی چې د انسان تخلیق کو که نه دا انسان تخلیق کو نو د څه دپاره ازرای امتحان. نو اوس هم علما ذکر کوي که نه وایي که یو انسان دا غواړي که نه چې دی د الله په نظر کې هغه خپل مقام وپېژني نو یو آسان کار درته ښیم. ظفیر ذوالفقار احمد نقشبندي رحمه الله چې کوم دنه هغه لیکلي دي که نه هغه وایي که یو انسان د الله په نظر کې خپل مقام پېژندل غواړي چې د الله په نظر باندې د کم مقام دی وی دی وګوري چې دی مشغول په څه کې دی کیسو بس ته به خپل مقام ښکاره چې د الله په نظر باندې زما کم مقام دی. نو که چاته په نیک مجلس کې لګیایي، نیکو کارونو کې لګیایي، هغه نیکو خلقو سره دی وابستګي، نو بس پوه شه چې ته د الله خوښې که نه د الله تعالی په نظر باندې ستا ډېر لوی مقام دی. ځکه د الله تعالی څه کوي؟ الله د دقې مقاماتو ته بوځي. پوهېږئ تاسو ښه وَنُقَدِّسُ پاکی بیانو لکستا دا پارا قال نو فرمائل ورطا اللہ تعالی انی بی شکر چی معلم پوئیگم ما پا آسبان دی لا تعلمون چی تاسو پی نپوئی گئی. نو دا حضرت آدم علیہ السلام تخلیق اشقا نو دا آدم علیہ السلام تخلیق پا جنت کی شوے دے گوارے دا مسئلہ یاد ساتھائی چی اللہ حضرت آدم علیہ السلام چی پیدا کرے دے کنا نو دای په جنت کې تیار کړی دی. او وایي چې کله د آدم علیه السلام دا قالب او دا جوسه تیاره شوه که نه نو دا ابلیس ارامي به ترې داسې چاپېره تاوېده به ترې داسې چاپېره تاوېده چې یاره دا څه شی خو جوړېږي ډېر د احترام او ډېر د وقار والا شی دی داسې چې چاپېره به ترې تاوېده که نه نو یو ځل یې وله خواله رالی وي ګورم چې څه دي نو څه چلې وکړو د دې آدم علیه السلام د دې بدن مبارک له داسې ټینګلی ورکړه یاره هر څه شی چې ده خو ډډ دی هر څه شی چې ده ډډ دی وي زما کار به پکې کېږي زه به پکې خپل کار کوم ګورې نن هغه ابلیس چې کوم دی هغه خپل کار هغه خپل شرارتونه کوي او د دې ابلیس چې کم دی که نه دا ابلیس چې و نو دیم ګورې دقه ټایم کې چې کم دی نو د ځان نه زبرګ او پیر جوړ کړی و که نه دی به د فرشتو په مجلس کې ناست و عزازیل باندې دی مشهور و ٹھیک شو. عزازیل چې کم دی د ده لقب نو علما کرام ذکر کوي وایي دی هم په دې جنت کې و الله حضرت آدم علیه السلام هم په دې جنت کې چې تیار که که نه
نو چې تیارې کو نو بیا ورپسې د حضرت آدم علیه السلام ته الله تعالی یو صفت د علم ورکو. هغه صفت د علم د وجې نه الله حضرت آدم علیه السلام ته فضیلت ورکړی دی. نو علما ذکر کوي که نه وایي په دې کې یو نقطه ده. هغه نقطه دا ده که نه وایي چې کله په انسان کې صفت د علم معرفت الهي پیدا شي که نه وایي د ده مقام د فرشتو نه اوچت دی. بیا اقبال وہی کہ نا وہی فرشتہ مجھ کو کہنے سے میری تحقیر ہوتی ہے، میں مسجود ملائک ہوں مجھے انسان رہنے دو. وی تچ ما تا فرشتہ وی دا خود تا زما بیزتی کے دا خوی تما جی کم نور خطرہ گر دے زما مقام خوی اگا دے چی منگ تا زما پلار حضرت آدم تا وی فرشتو سجدہ کرے دا کا پوئی گئی تاسو. نو علماء ذکر کئی دے انسان تا چی افضلیت حاصل لینو دا صفت تا علم دو وجینا. خجی وعلماء خودر اللہ تعالی آدم علیہ السلام تا الاسماء نمون کلها دو طول سیزنو ثم عرضهم بیا پیش کرل دا کنمونا علی الملائکتی پا پرشتو باند امتحانا. نو دا نمون دسو نو بعضی مفسرین ذکر کوي وي دا نمونه هغه د اشیاء ضروریو چې کوم د حضرت آدم علیه السلام په کار راتلل. یا بعضی مفسرین وایي چې نه اسماء نمونه د الله تعالی وخه اسماء صفتیه د باری تعالی. نو فقالا پس فرمایل اللہ تعالی انبئونی خبر را کی تاسو ماتا بی اسماء هؤلاء پنمون دی سنون سراب ان کنتم کچرتی تاسو صادقین اختیا وین کی چی دی بسوی دی بوی وی اللہ تعالی وی زمون نزیات اعلم مخلوق پوی بل نپیدا کئی خواہ دا اللہ پا مخلوق کی زمون زان لے و حیثیت تے خواہ. ٹھیک شوا انو علماء ذکر کئی کنا وی دق خبرہ دا دا اللہ تعالی بالکل ندخ وخا چیو انسان بای چی زیم لانتا با زیم گوارے نوائی. لکا علماء ذکر کئی کنا وی عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ یو ذلی دی دا ابلیس چیو کنا نو ابلیس وسخا یو وسوسے بتا وروا چولا اگو طویب ابلیس امی پیجن دی نو دا ابلیس چیو کنا نو دا ابلیس وطوی سیب سنگ دی پیجندم وی بس اللہ تعالی دا اللہ پا پزل میں استاد دی وسوسین بچ شم دا اللہ پا پزل میں استاد وسوسو پیجندکا. نبی آوات عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ وی ما تلون تکی نصیتو کا دا شیطان وطوی ودا خوا جیبا سڑے دا شیطان نے نصیت وارے شیطان بتا تا سخا خبرو کنو. نو علماء کرام ذکر کئی وی عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ وطوی وائی راتا وی خوام دتا خوی گورے دا خبر جی کم نردا بویزان سر راس ساتی اغوطا ویاو وی دا سی مو آیا چیزیم دا سی بشی لکا چیزیم وی زان کے جی کم دکا نا زان تر زیم صفت پزان کے مرا ولی زان کے تکبر مرا والا زان کے اکڑ مرا والا زان تا سوائی ما زان تا دس نسبت مکو زکا ہر یو سیس فوق کل ذی علم علیم دا ہر یو ذی علم نپورتا یو علم والشتے چی دا اللہ ذات تیخا. فقالا پس فرمائل اللہ تعالی انبئونی خبر را کیما تبی اسماء هؤلاء فنمون دی سنون سرا ان کنتم صادقین کچرتی تاثر اختیاوی ان کی قالون ویل دی فرشتو سبحانکا پاکی رتال راب لا علم لنا نشتر علم دمونگ دپارا الا مگر ما سعلمتنا چتا علم را کرد منتاب انکا انت العلیم الحکیم بشکت علم لرن کے حکمت والی علیم باسماء هذه الاشیاء لدی سیزونو پا دی نمونو باندی تخبرداری حکیم ددی پا حکمتونو باندی تخبرداری خواہ. نو قال نو فرمائل اللہ تعالی یا آدم و آدم علیہ السلام انبئهم خبر ورکدی فرشتو تا بے اسمائهم پنمون دی سنون سراب. نو صاحب دا تفسیر مظہری لکلی دی کنا وی دا دینا مراد اسماء دا باری تعالی دا اللہ تعالی اسماء صفتی دی. فلما پس ہر کلچے انباهم خبر ورکدی آدم علیہ السلام دی فرشتو تا بی اسمائم پنمون دی سنون سراب قالن او فرمائل ورطا اللہ تعالی علم قل لکم ایمانو ویلی تاسو تا انی بی شکر چی معلم پویگم
غیب السماوات په پټو څیزونو د اسمانونو والارض او د ځمکې. نو علماء کرام ذکر کوي الله تعالی ورته وایي چې د آدم علیه السلام تخلیق چې ما کو تاسو اعتراض کړو چې الله به زموږ نه زیات پوه مخلوق بل پیدا نه کړي که نه. نو ویل تاسو ته ما ویلي نو وعالمو پویگم ما پاس باندی تبنونا چخکار کوئی تاسو وما کنتم واچی تاسو تکتمون پتون کی ویس قلنا پا وقی چیوی منگا للملائکت فرشتو تاب اسجدو تاسو سجدو کی لآدم آدم علیہ السلام تاب پسجدو پس سجدو کردی فرشتو الا ابلیس مگر ابلیس نکړه. نو دا آدم علیه السلام ته د فرشتو دا سجده چې کومه کړې وه که نه نو دا اکرامن وګورئ ښه دا عبادتي سجده نه وه. ټیک شوه عبادتي سجده نه وه. یا بعضې مفسرین وایي چې نه دا تعظیمي سجده وه او تعظیمي سجده زموږ نه مخکې په شریعتونو کې جایز وه او زموږ په شریعت کې هغه تعظیمي سجده بیا څه شوه منسوخ کړی شوې ده. خو در راجح قول علماو دا کړی دی چې څه دی دقه سجده چې کوم نه حقیقت کې الله ته وه خو سمت او طرف والا الله حضرت آدم ګرځولی وه. لکه مونږ تاسو نن څه کوو نن چې مونځ ته ودرېږو که نه نو مونږ به مخ مې د کعبې شریفې په لور کړو حالانکې مونږ خو عبادت او سجده الله ته کوو که نه عبادت مونږ الله دپاره کوو خو سمت والا څه دی خانه کعبه ده. خجی فسجدو پس سجده وکړه دی فرشتو الا ابلیس مگر ابلیس ونکړه ابا انکار یې وکړه واستکبره تکبر یې وکړو وکان من الکافرین او دی د کافرانو نه په علم د الله تعالی کې الله ته پته وه چې دی به داسې کوي د الله په علم کې وه چې دا ابلیس چې کوم نه دی به داسې کوي ځکه الله ته خو د ما کان او د ما یکون علم دی که نه. وقلنا وی مونږه یا آدم و آدم علیه السلام اسکن اوسېږه انت ته و زوجک او بیبي ستا الجنته په جنت کې بیبي هوا او ته چې کوم نه په دې جنت کې اوسېږه. علما ذکر کوي آدم علیه السلام چې کله الله په دې جنت کې پیدا که که نه نه دی یوازې ځکه علما ذکر کوي د جنس چې کوم دی هغه بل څوک نه و فرشتې د نور مخلوق دی ابلیس چې کوم دی دا د نار مخلوق دی نه د دې انسان د جنس بل څوک نه و که نه نو د دې انسان مزاج دا دی چې دی یوازې څه کېږي دی بور کېږي دی خامخا ځان له ملګری ګوري ښه. نو الله تعالی د دې حضرت آدم علیه السلام د دې بعضې مفسرین وایي چې د دې آدم علیه السلام د باقی مانده خټې نه بیبي هوا پیدا کړه. ٹھیک شوه یو قول. بل قول پکې علماو ذکر کړی دی لکه صحیح بخاري کې دا حدیث راغلی دی چې د حضرت آدم علیه السلام د دې ګسې پختۍ نه الله بیبي هوا پیدا کړه چې د جوړی ده لکه حدیث کې راځي که نه چې خلقت من ضلع الاعرج چې دا زنانه چې کومه ده که نه دا د دې کږې پختۍ نه چې کوم ده هغه جوړه ده. نو څه دی وایي که چېرته نیغې که نه ما ته به چې دا نیغېږي نه نو ګورې دا زنانه چې کوم دی که نه دوی سره به په چل بل باندې ټیم تېروي که گزاره به ورسره کوي ځکه دا ډېر چې کوم نه هغه په تکنیک باندې ډېر په خوش اخلاقۍ باندې ډېر په خوش آمد باندې او ډېر په طریقه باندې به ورسره وخت تېروي ښه ځکه نه ورسره سختي کولی شي نه ورسره نرمي کولی شي. پوهېږئ تاسو ښه. وقلنا وی مونږه یا آدم و آدم علیه السلام اسکن اوسېږه انت تو و زوجک بیبي ستا الجنته په جنت کې وکلا خورئ تاسو دواړه منها د دې جنت نه رغدن په پراخۍ سره پراخه د جنت نه نعمتونه د جنت ته میوجات خورئ ښه حیث شئتما کوم ځای نه چې خوښئ تاسو ولا تقربا مه نږدې کېږئ تاسو هذې شجرته دې ونې ته فتکونا پس شی بتاسو من الظالمین د سنا نجی د کمی کونکو نه په حکم د الله تعالی کې پیغمبر ته نسبت ته ظلم نشي کولی قاضي پیغمبر ته نسبت ته ظلم چې کوم دی ته به نشي کېدی. نو علما ذکر کوي د کمی کونکو نه په حکم د الله تعالی کې اوس دا ونه ده سوا. نو مفسرین د دې متعلق مختلف اقوال کړي دي ښه څوک وایي چې دا سوا دا اوربشه وه څوک وایي چې دا غنمو او څوک وایي چې دا څه دا انځرو
ټیک شوه. او څوک چې کم دی نو څوک یو قول اخلي خو راجح قول پکې دا دی چې دا د غنم ونه وه، دا د غنم ونه وه. نو هغه شاه منصور بابا جي به وی که نه وی د غنم یوه دانه هسې بانه شوله بابا ته، ځکه الله تعالی خو د دنیا د آبادولو اراده کړې وه که نه. ځکه فرشتو ته یې څه وي چې انی جاعل فی الارض خلیفه، د ځمکې دپاره نایب پیدا کو. ګورې ښه نو ګورې ځکه علما ذکر کوي که نه وایي جنت خو د تناسل او د توالد ځای نه و که نه، جنت خو د بچو د پیدا کېدو ځای نه و که نه. اولان کې الله تعالی د دې نسل انساني د دې د بقا فیصله کړې وه، نو دقه د دې انسان د دنیا ته د راتلو یو ذریعه ده. نن هم چې کوم دی که نه د دنیا چې کوم د مغرب ساینسدانان دي که نه نو د هغوی څه دي هغه کې د ده یو ساینسدان دی هغه چې کوم نه هغه یو کتاب لیکلی دی ٹھیک شوه. او هغه کتاب کې دا لیکلي دي چې دا انسان چې کوم دی که نه دی وایي د دې یو ادر پلانټ نه راغلی دی، دی وایي د دې سیارې مخلوق نه دی. او بیا په هغې باندې تقریبا 100 دلایل ذکر کړي دي، 100 دلایل ذکر کړي دي. ځکه وایي د دې انسان د باډي سټرکچر چې کوم دی وایي دا د دې ځمکې د دې مخلوقاتو نه دا بالکل مختلف دی. نو دا خو الله تعالی مونږ ته فرمایلی دي که نه چې ګوره زمونږ پلار حضرت آدم ګوره په ځمکه کې نه هغه په جنت کې و. نو زمونږ د پلار د اوسېدو ځای کم دی؟ جنت دی. الله تعالی به ورته مونږ بوځي انشاءالله. ښه ولا تقربا من ذکره تاسو هذه الشجرة دی ونې ته فتکونا پس شئ به تاسو من الظالمین د کمي کوونکو نه په حکم د الله تعالی کې. فاضلهما الشیطان پس لرې که دی لره دوکه که دی لره الشیطان شیطان عنها د دقې ونې نه فاخرجهما پس راویستل دا دواړه مما د نعمتونو نه کانا فی چې و دا دواړه په هغې کې ښه د مزو ژوند وکړه. خو د مزو نو ابلیس باندې چېرته دا ځایېدل چې د آدم علیه السلام او بیبي حوا به په جنت کې. نو ابلیس چې کوم دی که نه نو علما ذکر کوي وایي اصلیت کې د ابلیس یو ذریعه وه. مین مقصد چې کوم دی که نه مین مقصد د الله تعالی د حضرت آدم علیه السلام او د ده دا نسل چې کوم نه د دې دا برقرار ساتلو کا دی دنیا ته رالیږلو. ښه جي فاخرجهما پس راویستل دا دواړه مما د هغه نعمتونو نه کانه چې و دا دواړه پې په هغې کې وقلنا وی مونږه چې کله هغه د غنم هغه دانې وخوړه که نه نو دا ابلیس دا علما ذکر کوي وایي بیبي حوا او حضرت آدم علیه السلام په جنت کې داسې د جنت په دې باغونو کې چکر لګو نو د ابلیس وڅخه راغلی وي یاره یو عجیبه خبره درته ونه کړمه تاسو ته وی پته ده الله تعالی وي تاسو چې کوم نه هغه د دې ونې نه چې منع کړي د دې خصوصیت ته نه ویم نو په دې انسان دا مزاج داسې دی که نه چې د ته کله سسپنس پیدا کړي نو دی هغه کار ضرور کول غواړي. بیا ښه د چې تجسس پکې پیدا کړي که نه د بیا خامخا هغه شی لټوي. ٹھیک شوه. نو د حضرت آدم علیه السلام ته چې د ابلیس دا خبره وکړه که نه ورته یې څه وي وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین. الله تعالی وي تاسو چې منع کړي یې که نه څه چلو کوي ان تکون ملکین او تکون من الخالدین. وی دا وی کچرته دغه ونه د دقې ونې دا میوه مو وخوړه که نه وی فرشتې به دنه جوړې شي او په دې جنت کې به همیشه دپاره پراتی. راځئ وی وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین قسم یې ورته وخوړو. نو قسم یې ورته وخوړو نو حضرت آدم علیه السلام په دې خبرو په دې جال کې راپساو کو. نو حضرت آدم علیه السلام چې کله چې کم دی که نه دقه میوه یې وخوړه نو مفسرین ذکر کوي وایي لومبی د دې ابلیس د دې وسوسې اثر په بیبي حوا باندې شوی وکړه. نو بیبي حوا بیا راولګېده حضرت آدم علیه السلام یې کنوینس کړه هغه کنوینس کړو. نو حضرت نو علما ذکر کوي وایي آدم علیه السلام لومبی د بیبي حوا دا خبرې ومنله نو د غنم دا دانې وخوړه. نو ګورې علما ذکر کوي که نه وایي اکثر په ډېرو کارونو کې به ګورې د ښځو نه اورئ ښه د ښځو خبره چې کم دی که نه مشران وایي که نه وایي چې د کمې کورنۍ چې کم نه هغه ښځه مشره یي که نه پوه شئ چې دغه کورنۍ تباه ده.
خذ نو مطلب دا دی چې لغونته کې دې سړو له الله تعالی کوم عقل ورکړی دی که نه نو دا دی د دې ښځو تابع کوي نه. نن خو ګورې نن خفه کېږئ ما تقریبا 99% فیصلې ټولې ښځې کوي ښه ټولې فیصلې ښځې کوي بس چې ښځې څه وایي که نه نو بس هغه د دې خلقو نه بس هغه جور او که غلام ترې نه جوړ شوی دی ښه بس ټول بس د ښځو غلامان دي ښه ښځې ښځې فاخرجهما پس راوی استل دا دواړه مما دا نعمتنا کانا فی چې دا دواړه باغی چې وقلنا وی مونږه اهبطو کوشئ تاسو بعضکم بعض استاسونا لبعض د بعض نور د پاره دون دشمنان بی ولکم ستاسو د پاره فی الارض پزمکه کی مستقر ټکانه دا ومتاع سامان د پایدې د الہین تر یو وخت مقرر پوری نو فتلقا پس ذکر آدم علیہ السلام من ربه د جانب د رب الله بالهام ربه د الله تر طرف نه ورته الهام وشو. نو علما ذکر کوي بعضی مفسرین وی حضرت آدم علیہ السلام سوال کړو کنه یو کتاب د چې د اغینم دی البدایه والنهایه هغه لیکلي دي وی حضرت آدم علیہ السلام چې کله الله تعالی پیدا کو او د په دې بدن کې کله روح واچو کنه نو د سترګې چې کله کولاو شوي نو د په دې جنت کې د عرش د لاندې د سرو زرو په یو تختۍ باندې دا کلمه ولیده چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو د حضرت آدم علیہ السلام وی یره د الله په مخلوق کې جوړ دا محمد صلی الله علیه وسلم د ډیر د اعلی مرتبه والا مخلوق ته. نو وی مفسر دغه کتاب لیکلی دی کنه وی الله د آدم علیہ السلام سوال د الله راوکړه چې اے الله د محمد صلی الله علیه وسلم په وسیله دنا سوال کوم چې الله زما دا سوال قبول کا او ماته معفو کا. نو علما ذکر کوي وی الله وتوی چې یا آدم ته محمد سپیجنی صلی الله علیه وسلم وی الله حضرت آدم علیہ السلام وتوی دک سی ښا الله تعالی وتوی اے آدم وستا په اولاد کې به په آخره زمانه کې یو پیغمبر پیدا کوم کنه او وی د هغه د بخا د هغه د وجې نه مې دا تمام کائنات پیدا کړي دي ښه ٹھیک شوه. نو بعضې علماو لیکلي دي وایي الله د حضرت آدم دا توبه چې قبوله کړې ده دا د حضور صلی الله علیه وسلم په برکت باندې. او بعضې مفسرین وایي چې حضرت آدم علیه السلام چې کومه دعا غوښتې وه چې ربنا ظلمنا انفسنا وایي دا اسم اعظم دی بهرحال تفصیل پکې ډېر دی ښه. فتاب علیه پس رجوع کړه د آدم علیه السلام پاغي سره الله تعالی ته انه بشک الله تعالی هو التواب الرحیم توبه قبلون کې او رحم کون کې دی. نو بعضی مفسرین وایي فتاب علیه الله تعالی په خپل رحمت را نازل کړه. قلنا نوی مونږه بیتو کوشي تاسو من هاد دی جنتنا جميعا ټول پټولا. نو علما ذکر کوي په دې کې څوک رالل اولاد د حضرت آدم علیہ السلام مرالیقا. نو فإما یاتینکم بس کچر ترال تاسو تا منی زمار طرفنا هدن رہنمائی کون کی کتاب یا پیغمبر فمن تبعا پسرا چاچی تابیداری اکڑا ہدایا دی ہدایت زمام فلا خوف نبوی سیر علیم پدی باندی ولا هم يحزنون ونبدی غم جنشی والذی روا خلق کفرو چی کافران شوی دی وکذبو تکذیب کی دی بیااتنا پیتون زمنگاب اولائک دخ خلق اصحاب النار دودخیان دی هم پیها خالدون بدی پدی دودخ کی ہمیشہ سیدون کی ذکر دا کافر دا پارا چی کم در جنت تتلل دا دی امکانم نشتقا کافر با ہمیشہ دا پارا پا جہنم کی پروتی صورت ان پر دی. بس دعاو کہی دی. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین محمد وآلہ واصحابہ اجمعین الطیبین الطاہرین. اللہ زمان دا طول دانست قبول کا. اللہ من طول تا دا قرآن پاک صحیح پوہرا نصیب کا. اللہ من طول تا صحت عافیت او استقامت را نصیب کا. اللہ زمان پہر یو عمل کی اخلاص پیدا کا. اللہ من دریانا اساتا
الله مونږ د خپل ضعف د خپل کمزورۍ د خپل کم علمي اقرار کو الله مونږ ته زمونږ دا لغون تک ستړي زمونږ دا لغون تک خواري قبول کا الہ العالمین د قرآن مجید په ترجمه په تفسیر کې په معانیو کې زمونږ نه کمی کوتاهي غلطي راغلي الله مونږ ټولو ته معافي وکړه الله زمونږ نه رضا شه الله زمونږ نه رضا شه الله ستا د کلام خو ډېر لوی شان دی ډېر لوی مقام دی الله تعالی مونږ به د دې د آدابو خیال نه ساتلی الله مونږ ته د هغې معافي وکړه الہ العالمین مونږ د تاڼو تحصیلونو اسپتالونو اکسیډنټونو نه وساته الله زمونږ مریضانو له شفا ورکا الله زمونږ بے اولاد الاولاد ورکا الله زمونږ د پریشان حالو پریشانی ختم کا الله زمونږ د مصیبت زدو مصیبتونه لري کا الله زمونږ بے روزګارو له روزګارونه ورکا الله تعالی زمونږ د قرضدارو قرضې د غیبونه ادا کا الله زمونږ د مسافرو حفاظت وکا الله زمونږ د ضرورتمندو ضرورتونه پورا کا الله زمونږ د تمام مسلمانانو په کورونو کې څومره چې هم وفات شوي خلق دي الله د ټولو کامل مغفرت او بخښنه نصیب کا الله دې مجلس کې دا راغلي ملګري یا بهر اوریدونکي څومره چې هم دي الله ټولو ته خیر او برکت ورکا الله ټول خوشحاله کا الله تعالی زمونږ د ټولو د معافۍ د مغفرت او د بخښنې فیصلې وفرمایلې کا رب کریم مونږ ټول رمضان المبارک ته ورسولې کا الہ العالمین دا دور تفسیر په خیر او عافیت سره پای تکمیل ته ورسولې کا الہ العالمین زمونږ د ټولو نه رضا شه زمونږ د ټولو دا دعاګانې قبولې کا الله مونږ ته چې چا د دعا ویلي دي یا زمونږ د ملګرو ته ویلي دي الله د ټولو جایزې دعاګانې قبولې کا الله د ټولو جایزې تمناګانې پوره کا الله د ټولو جایز ضرورتونه د خپل در نه برابر کا الله مونږ ټولو سره د احسان او د کرم معامله وکا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.